فقط لالی ته فکر وړایم سم ورسره خپل میراد زړګي ته فکر وړایم او حق د یتیمانو خوري کامت کوي عمرې ته جي حق د یتیمانو خوري کامت کوي عمرې ته جي څه خیال مو ده زه خو دې سړي ته فکر وړایم زما ډېرو زیاتو محترمو په سټیج باندې او په پنډال چې ناستو د ادب لیکونکو په ادب مینو تاسې ټولو ته ډېره زیاته مینه احترامات نو د دو دغ کاوش ته دغ زیار ته موږ داد ورکو او مننه کوو چې د کوچلي پروګرام ته موږ ته دعوت راکړ ډېرې خبرې موږ ته نه رادرومي اول یو څو شعرونه دي چې پښتونه تا چې خپل ورور سره رټه کړې ده په عقل ړوند سې دا د کومه ګټه کړې ده او پښتونه تا چې خپل ورور سره رټه کړې ده په عقل ړوند سې دا د کومه ګټه کړې ده او د بل چا په حقونو صدقې کوي خانیه تا هسې د هندو په کور چې خټه کړې ده دا ښار ته چې سبق ته تلې دا دې دپاره تللې دا ښار ته چې سبق ته تلې دا دې دپاره تللې په سر کې ریبن ګیره کې دې پټه کړې ده مننه دا ښار ته چې سبق ته تلې دا دې دپاره تللې په سر کې ریبن ګیره کې دې پټه کړې ده د بل غزل مطلب ده چې دا جوړه زه د دولتونو له معیاره وځم زایده دا جوړې زه د دولتونو له معیاره وځم داسې چې ورځ په ورځ د هر سړي له کاره وځم او نور مې که څوک نو مرګي سره تر ګوته نیسم نور مې که څوک نو مرګي سره تر ګوته نیسم خو په یو لور د نفرتونو له دې ښاره وځم شعر ده چې اومې منله دا خو سپین ویل رښتیا زهر دی اومې منله دا خو سپین ویل رښتیا زهر دی دغه د ورورو د یارانو له کتاره وځم مننه اومې منله دا خو سپین ویل رښتیا زهر دی دغه د ورورو د یارانو له کتاره وځم او تا ته به کله در یادېږم ته به کله راځې زه به چې کله له سره اور د انتظاره وځم زه به تر څو د باچا خان په وینا ژوند اړوم زه به چې کله د بارودو له انباره وځم مننه زه به تر څو د باچا خان په وینا ژوند اړوم زه به چې کله د بارودو له انباره وځم او ژونده په ما د کومې کومې کانې ونه کړلې ژوند په ما د کومې کومې کانې ونه کړلې ته دروغجن یې نوره ستا له کاروباره وځم او وایم که بیا دې را نصیب کړي خدای دیدنه غسې وایم که بیا دې را نصیب کړي خدای دیدنه غسې ساغر چې اوس له کوره ځم په هغه لاره وځم ډېره مننه مهرباني